تسی سره روغا کې بریګیډ کمانډر دسی مله مشران سره د سولې د ټینګر او د اروپا خستون زده هواري په اړه غټورې خبرې اترې کړې دي او محمد ګډ کې وینګ کمانډر او مشرانو په جرګه کې د باهمي هم انګایتا د ودی ورکول اړه خبرې اترې کړې دي د دیر په کولال ډېرې کې وینګ کمانډر د مدرسې جامع او مزار العلوم دوره کړې او لز د کوونکو سره په ملاقات کې د حقيقي اسلامي تعلیماتو ته د فروغ ورکول اړه خبرې کړې دي دا ورځ په سما سیمه کې فوجي چارواکو علم د ټول د پارا کمپاین په اړه کې په یو غونډه کې د جنکو د تعلیم په اهمیت رڼا اچولې ده پوز د کرم او لکی مروت د پاسمان د سیمز د کونکو ته علم د ټول د پاره تر عنوان لاندې اسلام آباد او راول پنڈی ته تری ورځنۍ تعلیمي او تفریحي دوره ورکړې ده امنیتي ځواکونو د حسن خیلو خوشحالي او بارو خیلو په کورنیو د روژي راشن پیکیجونه ویشلې دي د جنوبي وزیرستان په مندني سیمه کې جوړ شوی فری میډیکل کیمپ کې یو شمېر مریضانو ته د علاج سہولتونه ورکړل شوي تحصیل میرعلی په خدي سیمه کې د سیکورټي فورسز په تعاون سره د کرکټ پریمیر لیګ په فائنل کې په ټیمونو کې انعامونه ویشل شوي دي.